ما دا هغه د پوجي دا فلم مزه په خپل جوړو ما ان شاء الله او په دې کې به ز خپل کلچر د خپل روایت چې کوم دي زمونږه زبې خلکو ته خیر دي دا په دې غونی فلم جوړ کړی دی نو زه امید کوم ان شاء الله تعالی چې تاسو دا فلم وګورئ نو پته به لګي دا ټیک ته چې ګانې پکې شته لړۍ بړۍ پکې شته او پاتې شو لکه د پولیس بې عزتي وغیرہ دا خو زه په خپله نه پوهم نه ورته غلطه خبره کولی شم په دې باندې ما د ډېرو ډایرکټرانو سره جګړې هم کړې بلکې چې وایو دا بله ورځ داسې یو خبره وشوه یو افسر ته یو تر کلاس سړی په مای وایي دا ته غلط دی دغه دا تسلسل ورته مای ما داسې مه کوه دا نو دا خبرې ټیک دي تاسو چې که خیر زما جب خان فلم وګورئ نو پته به ته ولګي چې دا فلم ما څنګه جوړ کړل ان شاء الله تعالی باغی کے تو گانا تھا نمبر ڈنگ گانا بھائی کانگریزان کی پکی نو آگم وہاں دس کے پھول لکھ دس بند کی درچی وقت پہ چڑیا نے چول لیا نے اور پتا سب سے لوڑی کا پیٹ چول لیا بولے کہ زب اکبر ہے وہ مذہبی پورا نہیں کہ پیدا شو لار دما امام اور دور تپا تھا سواد اسے دن کے ماں نو زاپل کلچر سنگ بدل کو رہے سب زب اکبر آگا سل کو تذرت پرون اپنے اور ماں پہ غور کے پریشنان تھا کہ ہر سڑے دے چپاچ خپل اولاد ته وګوري خپل کور ته وګوري او بیا چې کوم دی دا شوټینګ کې ودا جنکونه دا کپڑے او بارانو نو دا داسې کې ودا داسې کې موږ نه مخکې ته خل تیاری وشوي او اوس دې پیرټ کول الله فضل لې چې موږ بالکل هغه پیسې ته چې هغه څارو ما خپل کو سره پرې جو سڑے راشی اور دو فلموں کے کارو کی اوپر لاس دیو جنے یا سڑی ہوئی بس دم فلم جوڑو مو ہدایت کاری کو ما دے ہدا سکا سن کر دے کہہ رہا ہوں سو جائے بیجی دا کو دیر جہنی ہو دیر گران کار دے بطور نہ گران کار کو ڈائریکشن دے گا دولی دا کل اکی جس پاسا دے آگا کو پکپلا نہیں کئی کرنا ہے آگا چی کم زارا اسسٹن تو اس رہتا ہے ڈائریکٹر ہی مال خاجی تو ڈائریکٹر ہی اس دا اسسٹن نے تکو جی اس دے کنی ما سر ناسو مرگرو موی چی ویدر سے تو پاکھر کے خواسو کو جس دل میں ان کے کام کی آگ ہو آنکھ میں دشمن کی پہچان ہو ہاں سر جوان ہو خدا مہربان ہو اور سامنے تم جیسے شیطان ہو تو خدا کی قسم عجب خان کبھی نہیں مر سکتا ہے مکان پریس کلب پروگرام بھی کی پریس ختم شو اور یہ سے کم زبردست نما دیوال تو لگا چلو زکما دان دی رکھا تو بڑے سے اور جب میں بولتا زفاس کو مچ میں کرا جو پہلے چیز Thank you.